د تورکیه د قانون له مخې په تورکیا کې هر څوک چې د ماحفزت غوښتون کې په شمول دی واده کاولو او یا طلاق اخیستلو حق لري دا ویډیو به تشریح لري د واده او طلاق پروسه او, تاس او دی دی تاسو سره به د دیني پوښتنو په ځواب ویلو کې مرسته وکړي چې تاسو یې لاره لغ خپل حقونه او مسالياتونه په اړه د دې دواردو لیاوي پېښنه په تورکیا کې تاسو اجازه لري چې یو مذهبي واده ترسره کړئ ماګر دا په دې معنی نه ده چې تاسو واده به د حکومت لخوا و پیښندل شي د رسمي و د کاول لپاره تاسو باید دی ولسوالۍ په خاوروالۍ کې د خپل واده ثبت کړئ چیرې چې تاسو هغه څوک چې تاسو واده کول غواړئ ثبت شوي و ک تاسو پر رسمي توګه خپل اصلي هیواد کې واده کړه وی تاسو واده په تورکیا کې کی پیژندل کیږي هميشه په یاد ولري چې خپل مدني حالت چارواکو ته د مملکن په وخت کې ورياد کړئ د تورکیه د قانون لمخه واده باید د ویار رضایت ترمنځو پیژندل شي چې مجادله سنای او د اته لاسو خانو څخه ډیره عمر لرونکو مجادله خزه په هر صورت کته سو د اته لاسو کالو څخه عمر کم لریا محکمه شته تاسو ته تا اجازه درکړي کته سو استثنايي حالات یا مجبوریت ولري په یاد ولري چې دواړه طرفه باید په خړوالي کې موجودیت ولري تاسو کولی شئ د خړوالي سره خبره وکړي کې رېټه تاسو غواړي د هغه اسناد په اړه درخواست وکړی چې تاسو یې برابرولئ ته اړتیا لري عموما په دې کې دی واده عریضه د هویت سندونه روخ ځای را کورونه عکسونه د برحمیت سند او کله چې تاسو څه غواړئ تل شي چنور اسناد هم راوړی ګروسه لده چې تاسو واده بخارواله کې ثبت شي تاسو باید د نفوس او ملکی رېجستریشن ریاست ته خبر ورکړئ او د مهاجرت د مديريت ولایتي ریاست ته په شل کاری ورزوکې دیننه ځني وختونه ودونه پات راسي که یو جوړه د طلاق خښتنو تصمیم ونیسی دوی باید محکمه ته د طلاق غریضه وسپاري او د قاضي لخوا وروستای پریکړه تر لاسه کولو ته انتظار وکړي تاسو شاید د دې پروسې په جریان کې یو خصوصي وکیل ونیسی که تاسو د دې توان نه لرئ تاسو کولی شئ په خپل خر کې د بار سره اړیکه ونیسی چې ريچې تاسو راجستر شوي یاست او قانوني مرسته وغوښتنه وکړي وروسته لدې چې دوی 600 وختنه بیا ګوري دوی به پریکړه وکړي چې آیتاسو د قانوني مرست خدمات لپاره واړی یست په یاد ولرای کله چې د ماشومانو د توقيف یا مسولیت خبره راځي یو ځ یو قاضي قانوني وکیل دی چې د طلاق ورسته داس موضوع په اړه پریکړه کوي 600 د طلاق ورسته تاسو بای د نفوس او ملکي راجستان ریاست او د مهاجرت ولایتي ریاست ته د خپلواده حالت بدلون خبر ورکړي او شلو کاری ورزوکې دیننه دا ویډیو یوازې د معلوماتي اهداف لپاره ده چې د غیر انتفاعي سازمان ريفیوجي سولډریټي نتورک لخوا د ريفیوجي رایټ ترکی په ملګرتیا جوړه شوې ده